جگڑا لوړ دې درم لوړ هو زما بوسه بس ټچ نشه کرے نشه ګوره خخوم دي ولا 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 تخو جوان دي او دوی خخوم دي مړ کړه خا ولا جوان دي مړ کړه بس ولا او تب ما خخه او زب دلته ولاړ نه ته ولا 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 الا که دا ته وای زله سجا ګړه کوم ظالمه وای دي او تو ته دلته ولاړ مړ ظالمه وای وسکه وای وا لکه دا لاست رو واسه په ډیسټرټ څټه و مړه د غاخونو ولې سی و ما ته کتی مړه جګړه نه شي کول وای وا لاست را آزاد کا لازم آزاد کړو وز غاخونو ته ګوره لکه دا زګې مخ واخ نه شو راځي زه بخ کولی ته بوزم د سیمه مزیدار جګړه به کو راځي شي کوم زمرا نه نه دا دې صحیح دی لالا باہر کس دی اسی والے میں چرتا دے بس ورشو ا کیتا کو کتا لاڑو جو پس رات لے کنا کتا بزان سراوڑے ہا یہ دنشی ا چیز وس بولے رکے زما دا کشر نیازبین روڈ سنگ والے داسنی والے داس داس خودی مخ کے والے دت زما مخ لاس ورلا اولو دت ستا پیڑا ورکا سا دت ستو ورکا سا اولو تای کو شرم ام نشتے دت لتا ورکا سا کو سوک سکیگی خوزن ہو گئے گندا بس خوبشی راپاس راپاس اجزو کرتا جگڑی خوشی نہ دے خدا ہوا بزنی کسان نمانا بازار کی شکس والے رکوت بدے والے جسے بس مانا یہ سلام بوکم او په یو بغ منډه وکم لیک څه ورته منا په یو بغ وعلیکم السلام